પેલો ટકા આવે સાંડાળમાં ઢોર. دار چل چم دا قبل لاس کینی سره تو ولا غو لوخ لای شاوی قبل لاس کینی سره ټول ورواته Thank you.
نظر کا کا ان کا کیا غم ہے ما دی ودا خدا سے کا یہ کتا ډېرې زیاتې نه کړه په یو ځای ور وته په یتو دي Okay, that's it.